اسکوهارت مونږ کوهارت کې پاتې کیږو زموږ سره مسله شي او مونږ چا سره کسانو سره مسله شي او هغه سره زموږ روغه موغه ارسه شي او نن زموږ کچرو کې تاریخ وو او هغه کسانو بي بي اي کړي و نو هغه چې مونږ ما وترنګ کو سټم چې کچرو تراتلم ما ته مونږ درځو نو به موبایل بند شو نمبر بنو نظر عالم کچرو ته کچرو کې مونږ معلوماتو کو هغه چې هغه پولیس بوتل دي کچره زمونگا پکاتا کی پولیس اگی بوتی لی یعنی زمونگا اگی سر رو سلا نشتا دا دا کم تاسو نوم خلی دی سر تاسو رزیمانا شوی دا آو دی سر زمونگا رزیمانا شوی دا زمونگا اس خبر اگی سر نشتا بس نن زمونگا پا کچرو که اگی سر سر پا پیش کی دو زمونگا نور خبر ما برا خبر دی الک نما سوا عبدالرحمن دی شہزاد دی او دا سنو سیدو دی او دی سر از سلور کسان دی زمونگا دی سر ایس کسما خبر نشته زمونگا سیر نده دی خبر ختم ده تا پولیس تا دا خواست که کدی مونگ پا کتی که تاسوی نیسی نمو دی سر رزیمانا ده دا خبر کوی تاسو مونگا دا خبر کو لکا کو زمونگا پا باره که اغیو نیولی نو زمونگا اغیو سر روغ شوی اس مسئله زمونگا دا سیر ننشته زمونگا اغیو سر روغ ده کو اغیو سر نور سر خبر کی بوتلی یا نو هغه غیو لوهار جاری انګار جاری لکه نور زمونږ غیو سره سکار نشته خو زمونږ روغ غیو سره شوی نو دی په ولې کې تاسو چته مخ کې مشرانو ته اطلاع کړی د درخواست مو کړو ا زمونږ روغ ار سو شو بس نن زمونږ صرف کچرو کې تاریخ نه پولیس مشرانو ته تاسو وینا کړی دا چې کوم کسانی بوتلو چې دا اوس کسانې بوتل نه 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 مونږ ته زمونږ سکار دي چې پولیس ته به وایو چې دا بوزه یا زمونږ داسې خبره نشته کو په مونږ ثبوت هم شوه نو چې د دې څخه خوخی مونږ تابعدار یو.